سوا جناب وابلي كفل يارمي وفادار وي نن بابلي دمر غم و كفل يارمي وفادار وي نن بابلي دمر غم و دا چه وچی شون نگرزم دا دا يارمي رباني دا آجي جناب بلکم بيه قدر منو ريدون کو دا سوالي در اخي سرمي دا شان آواز امید لرم استا سو بردير زياد خوش شوه بي خود دا سو اقا گو ريدي افیم ایتی ایت ریدیو من جناب دا خپل رول کوربا فیزان سوا دی سر و سر دا پروگرام منظرو نگی دا خپل رول کوربا سیشان سر نو که درمونو لیدون که پدی پروگرام منظرونه که تاس رادلی لیشه من سر اگردون که ولی شه بخه غسته شه پا 0942 221 پدی بس منگا کم رونه رازی مسافر رونه برازی پا 0340 5556 بانی جناب زمانگا لوکل امین آباد چکم دی آبو برازی او جناب تاسو لمانگا داسی ورکوٹیشن ٹاپک راولی دی چه په زندګۍ کې تاسو ډېر وار د چا نه خوړلې دا موږ ته پته نشته خو هر یو به خپله خپله رایه پیش کوي صحیح ده که نه دوکه به نه کوي د لاین ها او دوکه به بلکل نه کوي اول په دې لاره منظوري دي ښه خو زه پوهېږی که نه نوره او چې شرم زموږه په دې سیر نو چې کله هغه مډیر زیاتې ترایانې کوي خو کال د چا میلاویږي او د چا نه میلاویږي او خفګان به بالکل نه کوي ښه السلام علیکم جناب نو موږ زموږه ورور چې کوم دی په لاندې هغه خو تاسو نه به ډیره زیاته بښنه غواړو السلام علیکم خیر ده لفضل دی تاز اسم ریکای برابر یه خیر خیر دیزان باید دو آگانی دی رو رسو خبری گی یافتن دو گودر نا دو گودر رو رسن گی خیر دی بلکل دو آگانی تاسو خیر گنا بلکل دو آگانی دی زمان که رول برا تصوی پسی نگای که بیر والی دی چانا خوالی دی دی سب بسر وا تال سبک نراد لو خاله که په شور کې تا ول خوړلې دي نو تا شور نه کوه ته څه راي دي ځکه خو ول خوړلې دي ها ها نو چا ته په دوه سلام کې وعلیکم السلام ډېره زیاته مننه جی ها جناب عمر ګل موږ سره شامل شوی دی ډېره زیاته مننه رحیم خان شامل شوی دی او کاشف خان شامل شوی دی مننه عمران خان جانی موږ سره شامل شوي دی جناب ستاسو هم ډېره زیاته مننه نو د شنبې نیټ چې کوم دی هغه ډېر زیاته سلو دی مزه یې داسې خاص نشته نکل نکل چې بیجه مو لري دم ډېر زیاته مزه کوي مزه کوي کنه مزه کوي سلام علیکم مهدا بھائی وعلیکم السلام څنګه یې رول خیر خیر گزارې کیدا مې چې په خیر بالکل الله فضل دې څوک به ګیرور څنګه یې ښه وایي که نه پروګرام ګوري که نه بالکل خیر کې دی باران شته که نه تلطیفه څه شي جی جی چا ته به دعا سلام کوي جی وعلیکم السلام سب سر وایه که نه وعلیکم السلام ډیره مننه ډیره زیاته مننه وروره جناب نو عمر ګل موږ سره شامل شوی دی ډیره زیاته مننه وروره سیدالله عثماني شامل شوی دی ستاسو ډیره زیاته مننه وروره ستایلی شو ساګر شامل شوی دی ډیره زیاته مننه محمد ابراهیم چې کوم دی
د ترکیانو شامل شوی دی، ملګرو ته سلامونه را لېږلي، ورټول باجوړ ته سلامونه را لېږلي. عمر خان شامل شوی دی ستاسو، ډېره زیاته مننه. السلام علیکم، څنګه یې ورور خی؟ بالکل الله فضل دی، څوک خبرېږې جناب؟ یار آواز دې ډېر سلو دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام، څنګه دې شاد بھائی؟ خیر دی، الله فضل، تاسو څنګه یې؟ خیر برابر یې؟ بالکل خیر، خیر یم. څوک خبرې کوي ورور؟ عبدالرجانی څنګه یې؟ ښه وایي که نه؟ خیر دی، بالکل ښه وایي. باران شته که نه؟ روبرام اوري؟ څنګه دې ډېر زیات مال خوړلي دي؟ سر خو یې نه ایشته نمران؟ کغلا دې کړې وا؟ کغلا دې دې کړې وا؟ بچی څه کوي؟ کاکا به ریبي نور خی برابر یې؟ جی جی وعلیکم السلام انڈیرا منل جی السلام علیکم السلام علیکم سنجے رو خی بالکل جناب سو خبر گئی آواز دی بیخی نہ رضی بہانا بپاڑو چی نازشان به زمانگا می نواز چکم ده غدیر زیاد آترایی کمی خواه چونکه نیدوار چکم ده غدیر زیاد خراب ده وسا پوری نیت کارون ده کبول زمان پروگرام ده هم دی بلی شوی وگه نا؟ جی بلکل پروگرام ده بیست رب شوی واخو زمان سر ده دی کس ده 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 او خاص کس ده یا آقا که آدیر زیاد وای رسوی آقا چی کرا ده دنن را شی کنان بیا نیت کار بریم اسلام علیکم وعلیکم السلام فیضان بھائی، وعلیکم السلام فیضان بھائی، وعلیکم السلام پروگرام کے منہ میں تھا بھی کہا بولے وہ کہنا تھا وہ بخت ڈیر بار پڑھ لی کہنا دنیا نہ دی ڈیر بار پڑھ لی کہتے نہیں کہنا دمونی بھی نہ دیم بھگے بار پڑھ لی دی ارے بھگے اپنی بھی دیتی پٹھائی کسنگ کا ڈیر کر موج تھا سب کیا کچھ نہیں تھا دکھاؤ تھا رنگ لا تھا رہی بس دیوار کھول دی ڈیر کرے ڈیر کرے ڈیر سے تو مانگ رہا ہاں جی ٹھیک شو گھر دیر من نام وی تو لو جی نا کو تا سلام دیر سے تمن خان محمد ابراہیم سر شامل چھو دی دا ترکیہ نا استنبول دا سر شامل چھو دی اور تاو تا سلام کوما اور ملگری دی وسر شفیع اللہ دی عمر جان دی او را حکیم تاسو باندې دوه سلام کوي استاد پروگرام چې کوم دی هغه ګورو ډیره زیاته مزه کوي جناب تاسو ډیره زیاته مننه جناب عمران خان جان چې کوم دی شامل شوی دی ټول باجوړ ته سلامونه را لګیلي دا موږ سره شامل شوی دی جناب د اټلی نه تاسو ډیره زیاته مننه
جناب جمال الدین مختار شامل شوی دی د سعودي عرب نه سلامونه را لګیلی ډېره زیاته مننه محمد جید شامل شوی دی د سعودي عرب نه ستاسو هم ډېره زیاته مننه پروګرام اور ډېره زیاته مزه کوي اتاور ایمان مختار شامل شوی دی ډېره زیاته مننه اور زید الله شامل شوی دی مننه جید اور ذاکر الله خان چې کوم دی شامل شوی دی مننه سید الله چې کوم دی شامل شوی دی ماشاءالله ماشاءالله ستا پیغلتون ماشاءالله ډېره زیاته مننه اجنامو رضوان الله مختار شامل شوی دی رضوان الله به تاسو ما ډیره زیاته مننه محمد سید الله شامل شوی دی تاسو ما ډیره زیاته مننه السلام علیکم اجنامو محمد ابراهیم شامل شوی دی تاسو ډیره زیاته مننه او صدام خان چې کوم دی شامل شوی دی د کټار ډیره زیاته مننه جناب امجد شامل شوی دی اور جمال الدین شامل شوی دی د سعودي عرب نه جناب تاسو ور ډیره زیاته مننه خیلی متاسفم سیمه خیلی برابر یه خیلی متاسفم سیمه خیلی سو خبری گئی؟ در ریڈیو آواز لگ سو کنم مونده با آواز بیا سفر ازی او بس صحیح شو سنگه ای خیلی برابری ایمان خور سنگه ای خواه بایی کنه بلکل اللہ فضل دی پروگرام جواب ری تو تابی کنگ آوره بچه ده چانم و دیر زیاد و خلا پاڑی لی دیو نبسندی تی زیاد وار پاڑی لی دی کتا دم ده سابیا کو چلنه در تلو و هم پسر دیدی دیر والا خواده لیدی؟ اواز دیدی دیر سلوش فنو چا تو که دوا سلام کبی؟ هلو؟ خجران و زیارت خان چه کم دیم اون تر شامل شویده زیارت خان دا ابو زبی نستاسو جناب دیر زیارت مننه اور زیارت خان یو زد بیا شامل شویده دیر زبردست دا پروگرام ستایه نکریده دیر زیارت مننه خجران با شرخیات شامل شویده دیر زیارت مننه اور امجد چه کم دیم شامل شویده مننه احسان حسین چه کم دیم شامل شویده دیر زیارت مننه جناب دا کمنٹ سراده کرو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه خرخی څنګه یې نور خیر جوړې برابر یې هلو السلام علیکم وعلیکم السلام نور ډېر زیات شور دی پکې السلام علیکم هلو السلام علیکم وګورم نو تاسو په ګلابا یا د ما ګلابا چې دا کال دې نه وای کړی کنه اها موجه سره دې ورې دې سره دې ورې دې ځان کوم کړو ګولی نه گئی د چا سره یاري او دا ټول دی بازاري دا ټول دی بازاري دا ټول وګورم دې السلام علیکم هلو السلام علیکم وعلیکم السلام نو دا کله شو وای ماش کوي وعلیکم السلام وعلیکم السلام وعلیکم السلام بعد وسی څنګه یې روزه نه کوي برابر یې ریاض بگن سو خبری گئی سو گئی ریاض خبری کن دوارنگا ریاض بیسی بی ایک نیرو والا ریاض سی گئی نیرو والا بینر والا کسی بھئی برنگ والا دے برنگ والا خواہ برنگ والا خواہ برنگ رو رسنگ ہے خیر دے بلکل ما سالا پروگرام مت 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 م
ګوره نه برنګ د دور دنیا کې نور نمونه نه و چې تا په ځان برنګ نوم کېوهد ها پروګرام خو اورې که نه آواز دې کټ کېږي آواز دې کټ کېږي وروره خبر ہے نو تا لا په شیوه نیو ستاده غیا ما یی چی کنه دا دې زیات په نو چا ته بدو سلام کی انا نو تا په کومه سعودي عرب تر راو نو زه به ته دایم وکنه سې دې ټول نه لکه سونه ورکوټه وی دا په څلورم کلاس کې وو څومره عمر دې څومره وو څلورم کلاس کې وستمره ورته څه پاتره دا ورپاتو درېشته خبره دا مونږ ته دا پته ده چې زما په دویم کلاس کې دا خبره وته پته ده دا وته پته نشته زما عمر څومره وو خبره هغه ورته ما تاریخ نه لیکل زما څومره وو یاره دې درې کالو وی څلورو کالو وی خو څه ته یې مزه ورته پای کې دې ما په وکړه پته نه وو بای سنجي هاو بای سو ایجو خوای سال خوستا چې ګل دا اسکول دې پرېخه دا غیره باندې سلام پر سلام خانو خانو دا تا وای غنا ها دې دا ګوال دې اسکول کې خورې دي بالکل کلیئر ویڈیو راضی اور ڈیرا صفا صفا ددا سی معلومی کی لگا جی اخبل باجوڑ کی ناستے داسی معلومی کی چیاری رسارا نکڑے کسو بل داسی معلومی کی چیاری رسارا نکڑے دا زد رسارا سکو ادا تر رسارا سکو یارا مانم دیرا زیادہ مانم رو رو السلام علیکم ہلو ایک والا کال دی نیٹ والا کال دا زمونگا ملگری چکن دے دی سعودی عرب نا دا کسما کسم ملکون نا چکن دے را روان دی خود دو آواز چکن دے مونگ تکریاب نرا دی جی السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام سمیر اور خی برابر بالکل اللہ فضل دیتا ہے سمیر یار زیشان میں موسم ہوتی زیاد مزیدات باران وری کی استاد وارت وری کی زمون ما دو بکی کلے مری کلے مری دل او کنا موسم دیر خیستا شو دیر زیاد کولے شے دی او دیر زیاد کولے شے دی خانا دو بھائی چتا سنگ دی بالکل دو لگا دی نوں دار تا کی پٹا بیک برا دس حضرت امجد چې کوم دې موږ سره شامل شوی دی ستاسو ډېر زیات مننه د سعودي عرب نه وروره او عبید مسافر چې کوم دې موږ د کمنټ را لګلی دی د ټولو د کوم دې نه ټولو مسافر ته سلامونه را لګلی دی د سعودي عرب نه او احسان حسین شامل شوی دی مننه جی عبدالله جان شامل شوی دی ډېر زیات مننه سید الله دل دلدار تاسو ډېر زیات مننه تاریخان شامل شوی دی جناب تاسو ډېر زیات مننه د کمنټ سره لګلو السلام علیکم السلام
وعليكم السلام. لا جناب مسافر لونه سر زمان کا گپ شپ نه لګی تاسو نه جناب ډیر ازیاتا بخنه به وړو کا السلام علیکم او ته دوی نه مون بخنه وړو نو بخنه نه وړو السلام علیکم څنګه کور خیر برابر دی زم هاي متا ته سمې Hello. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bilkul Allah fazal de. Dara tu wa chipa topic bandi ba sawa wa yif. Chana de dir ziyad waqad pada li di? Chana kumbar kol bai jan na dir waqad. Tam chi wali pada li wika sanga? Da kana da. Mukamar kana da. تاسو نه مړی راځي ته بخنه واړو خام جناب فیصل خان مونږ ته شامل شوی دی او را تاسو زمان وی تاسو زمان که کمیرس والی نوائی گیر ما خود دومره شامل که چی ستولی شده ما خام ده تا کمیرس ده چاو ده فیصل خانو کنه فیصل خانو فیصل خان استا کمیرس مووی خام آو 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 گیله بره که فیصل خان آو ریخو کنه گیله بم نکه آو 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 کجا ده دو سالا که بیا بگه بمرا خجران و برخان خان برخان خان چکم نه شامل شوی دی سلامون را لگی دی دیر زیادت مندنه او را بل چکم نه شامل شوی دی خده چیز در دیر زیاد مصروفی ما سا در دیر زیادت مندنه جمال الدین چکم نه شامل شوی دی خجران ساسو دیر زیادت مندنه او را سمیحان چکم نه شامل شوی دی سمیح الله تی سلامون را لگی دی او را فاک آرمی او را کل واجور تی سلامون را لگی دی جناب ساسو ما دیر زیادت مننه جی السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یې روخی خی بلکل لله شکر تاسو خی بلکل لله فضل دی ولله احسان دی خپل الوایه ښه پوهېږه نه خزان دی ته سلام وعلیکم السلام ستړی مه شي شمن روزخانه په خیر علي شمن روزخان په خیر علي پخیر علی رو را سنگا خوک یہ کنا بلکل دل اللہ کرم دے آسی رو را دارا تو جی پردیس مردیس چھتا تر یہ کنا پردیس مردیس تنی دے لی ولی اپنے ورزلان دو چین رو را طرف تا خواہد لگا جرہ پردیس دے کیلے کچھ نویڈر دو دا شید دا در پردیس دے دا پردیس دے آسی پس اپیا کو خراب کرد مرا خانو داره تا وای چی پر کوتول با خودی ماشاءالله دیزیت و آفرین ماشوار نه شما زندگی با زندگی که مون بیدی یک از تا الکا دیر باز بخورد بی از با خود رو بیدیم بیدیم نه اما خبر ده کنه ویدو گیدران یو منظری رو بودی درسی خبر رو کنه؟ نه درسی ده خیلی که وزن بسید خواهم دومره زیاتې والې وي سخت والې
درس می در باندې را یو زه زو په چې باندې را اکل زیاتی کنه کله کله دی او اکل زیات دی نه ته ماته دا وای تا ته اوس وله کې په ګډوالي کې اوس لکه تا دا وخت مو خوړلی اکه خبره دی کنه چې تل به په روزار وي څوک چې دی ډېر کوله ډېر کوله خبره ډېره زیاته مننه دا چلو بل خوړل مشکله چې دی چاته سلام وکړي چا ته سلام نه کوي تاسو جناب ډیره زیاته مننه کاشف خان موږ سره شامل شوي دی کاشف بهی تاسو ما ډیره زیاته مننه محمد ابراهیم دغه یو شعر مو را لګولې جناب تاسو ډیره زیاته مننه السلام علیکم ګاډی نه خوشی وکړه السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه روخی خیر خیر یا رسولی برابر ٹھیک ٹھاک بالکل اللہ فضل دیتا ز څنګه ښه به کنا تاسو ته سلام کوم سر وعلیکم السلام تاسو ته هم وعلیکم السلامونه وایو جی ډیر مننه ډیر شکریا جناب څو خبرې کوي د کم ځای نه جنگیر خان ته چارمنګ نه جنگیر ورو راکې برابر یې نه مړه دا ایو زیب څه شي دا راته وایه کنه چې رښتیا به دې ډېر ویلي که درو خو کوشش به کوم چې دروغو نه ځان وساتو او د چا نه دې ډېر زیات وار پړلي دي جی جی برابر
بالکل دوا گانی دی نو چاته په دوا سلام کی یہ اپ شاد بھائی واسطہ فرمتا دو اشکو وعلیکم السلام دی رمضان السلام علیکم وعلیکم السلام نشان مای تک خیر دی الله فضل دی تاسو سره کا کوی کنه بالکل خیر دی بیزار مای تک دی خلې بالکل دوا گانی دی رو رسول خبر کی د کم دی نه زنګ والی یلا ما پلی مولا څنګه بالکل دعا گار نیو سا پورے لگا بے روزگار آئی خالا کا لڑی مڑی لگا ڈھیری دی خالا کا مطلب در تر مشوم والے تالا نہیں دے پڑے گا کہ دوڑی در کوئی کے پٹے گی کہنا میں خوف ہوئی کہنا پروگرام گورے کا ہوئی اوسې نه اورې نو چاته به دعا سلام کې پته لګېده چې ما د پلانکي نه ډېر واره پټلی دي یار مړه دومره یاد دی که نه چې څه درته نه شم ویلی درفم پرېوتلو کور ته چې تا رنګ وړې که اواز نه پړاویږي صحیح ښه نو د ایسې لګېدلې ده که نه نه تا هغه کیسه اوس به نه کړه که نه چې د چا نه دې ډېر زیات وهل پړلي وعلیکم السلام وعلیکم السلام وعلیکم السلام ډیر زیاته مننه مننه جی جناب وحید جان څنګه دا عثمان خیلو نه چې کوم دی عثمان خیلو وحید جان څنګه درونه ډیر زیاته مننه جناب مسلم مسافر موږ د کمنټ سره لګیدل ډیر زیاته مننه او رحمان لیوی زو تاسو ډیر زیاته مننه او دلارم خان چې کوم دی دا سلامونه قبول کړه د سعودي نه تاسو ډیر زیاته مننه او حدیحان چې کوم دی کمنټ سره لګیدل تاسو ډیر زیاته مننه او جناب اقبال حسین سلام چې تاسو څنګه وای او نوم خو دی راته نه دی معلومه او زه اقبال حسین یم د ایټ لینا تور با جوړ ته سلامونه را لګیلی جناب تاسو ډیر زیاته مننه مننه وروره بالکل اللہ فضل دیتا کدا سر نه دیو کدا کا اوس نیم کې راته وردا بندر کی دا یو ګور یو اتر په مل کرے ناس ته پسې دوه نامه دا او باندې ور کې مامون دی د مامون دی دواړه ناو چې د مامون دی او مامون کې یاد راغلی
د ډبري پروګرام یو مونږ نن کار وکړل دي چې تاسو ته چانه ډیر وخت پړلې دي اسې وځو به چې به وخلې کنا سبق پدې نه وی لو پټې د دې به چې غړې به دې کولې بچی سون د سکول نه پټې کې خدای تا کار نور څنګه ښه کوي کنا جی جناب عنایت کې لیکن ملګری دې بختیار صاحب او شاهد حسن او سیف الله او ډبر کی مدد باندې نزا باندې سلام وکم او بل ملګری مې ډېر نږدې دکاندار دی او هندستان نامې د باغ باندې ستې سلامونه او سر جیس ته څنګ یو مسافر اوسنه چې کې نو درته زمان نه ٹھیک شو وعلیکم السلام انتظار کا خروج حضرات تاسو ډیر زیات مننه کوم نور دین کو دا زمنګ غږ زمنګ आवाज سره په دې پاکستان کې نه بلکې د پاکستان نه بهر په ډیرو ملکونو کې زمنګ مینا باندې کوم دې په دا غي انتظار دی او د چا کار مینا شو د چا کار مینا و نشي خو جنات ته خیر ولا کوي ها او او راځي اسلام علیکم اسلام علیکم السلام علیکم حضرات کومې موږ را لګلې کا شف خان چې کوم دې موږ ته کومې سره لګلې دي سلامونه کوم تاسو ته کا شف یې مده سعودي عرب نه ډیره زیاته مننه جاوید خان چې کوم دې موږ سره شامل شوی دي او د نن تاسو څنګه وینئ بالکل تاسو دوه غاړي دي علي خان شامل شوی دي تاسو نمبر سره جی یار زمان شامل شوی دی سلامونه را لګل یار زمان به تاسو ما ډیر زیات مننه د کمنټ سره لګلو السلام علیکم هلو السلام علیکم څنګه یې خی نور څنګه چل دی خیر خیریت دی ډیره مننه د کال کولو السلام علیکم تو تعجب موجود کوي دغه غوړه چې څه څنګه خیر برابر یې خیر دی الله فضل دې څو خبرې کړو اکبر ضرور حسن نے کہا بھائی کہنا شکر دے سر نے بس پر کم نہ کم نہ دعا کر مجھ کو بھی تمہارے ہو رہے ہیں ایک نوٹ نمبر نمبر لے کے تو سے دے خیر دے اللہ فضل دی من جن نمبر دے جڑا نہ کر کہ ایک عرب دیالے کیو کا دا جیز گرو دا جیز تے دا سعودی والا دا جیز تے سعودی والا تے کلے کوئی چل تے مزدورین کے یواجم کی عمرہ مو کی ناگا دے بختاور بیچ بکی او په پاجاوت کې یو کس هغه یې چې زه تاجود کوم نو زه به چې سی بیا نه نو دا شی او زه کا چې پکې کم نه کم ډیر کې مو شته نو ما دا هیڅ نه و ورته او ته لای سره کاته نه مال وایې دې کوم ورته و دې نو ما کې تاسو په روغم چا ته نو و ورته لای لایو نه ما کې مې نو ورته و ته و ته دا څه کې ورته و شو چې ما دا و ته پزګار شو نو ما دا جوړ کړای په دې ډول کې نه و وري اچھا دا ته وې چې دا چې پروګرام شروع دی نو خبر دی واو دی کنا ورن دی برابر نو څنګه سو زړه ته سو خوشالي مه لاو شو سکون مه لاو شو ورس کنا بس سکون سکون دی اور په دې پس دا تا یو ټول اور زم مو ریدره کړو نو دا خو دا لري می کنا ریکار می هغه واخه ورحم تقریبا صرف او صرف لس منٹ پاتی بیا دی مینا بارو نہ واڑو اجازت اجازت
السلام علیکم و علیکم السلام څنګه یې خی نو دا راته وایي چې په زندګۍ کښې دې د چا نه ډېر وخت خوړلي دي څومره کچی وي ډېر ښکلی ډېر ښکلی نو چا ته به دوا سلام کوي ډېره زیاته مننه خجرانو یا زبان موږ در شامل شوي دي د سعودي عرب نه ستاسو ډېره زیاته مننه او را حنیف الله دوران چې کوم دی شامل شوي دی نو جناب ستاسو ما ډېره زیاته مننه خجناب نو بل کمیټ موږ ته رالېږلی دی حنیف الله دوران ستاسو ډېره زیاته مننه جاوید خان چې کوم دی موږ در شامل شوي دی جاوید خان وروره د سعودي عرب نه ستاسو ډېره زیاته مننه وحید جان او عثمان خیل چې کوم دی شامل شوي دی نو جناب ستاسو ما ډېره زیاته مننه السلام علیکم څنګه یې خور خیر خیر دی الله فضل دي څوک خبرې کوي خورجم څنګه یې خور خیر برابر یې وعلیکم سلام بالکل دعاګانې دي پروګرام اوري ګوري ښه نو دا راته ویلي په زندګۍ کښې د ډېر وال د چا نه خوړلي نه ولې مالګه به دې زیاته وله که څنګه ښه لکه په ګپ کښې تا ته وال خوړلي یو ډېر ښکلی ډېر ښکلی نو چا ته به دعا سلام کړې وعلیکم السلام ډېره زیاته مننه جي السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یې روغی خیر برابر یې بالکل الله فضل دی روم څوک خبرې کوي بوم بوم څنګه یې خبرې که نه بالکل الله فضل دی نور ټایم هم نشته دا راته ووایه چې که چا نه دي ډېر زیات وخت خوړلي دي د خپل استاد نه د پردي استاد نه خو دې نه دي خوړلي که نه استاد د خپل وو که نه ولې وخلي چون سر تو چورا سا دیر کو رہے نوچا تو بدعا سلام کہی وعلیکم السلام دیرم مننا وعلیکم السلام خیر دی الله فضل دی تاسو څنګه یې ښه به یې که نه بالکل دعاګانې دي څوک خبرې کوي ګلابه سلارزو ماڼونه پروګرام اوري ښه نو دا راته وایي چې په زندګۍ کښې د ډېر وال د چا نه خوړلي استاد نه دي خوړلي لکه د لایقه وي نو سبق نه بغیر خو سړی نه وایي که نه لکه د سبق په سر ته وال خوړلي ډېر ښکلی ډېره زیاته مننه که چا ته دعا سلام کول غواړي ډېره زیاته مننه جي
السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه یې روپۍ خیر برابر یې؟ خیر دی دکتر، څنګه مو خیر؟ خیر دی الله فضل دې. څوک خبرې کوي رور؟ رفیع الله خبرې کوم، د ښار اډېنا. رفیع الله د ښار اډېنا. رفیع الله رور خیر برابر خو یې که نه؟ خیر دی بالکل سر جی، بالکل الله یو ګور څنګه سی خیر. بالکل الله فضل دې. دا راته ووایه چې د چا نه دې ډېر زیات وهل خوړلې دي؟ وایم چې په زندګۍ کې دې د ټولو نه زیات وهل د چا نه خوړلې دي؟ جی بالکل نه مړه درو ما وایه ګورې سوچوکه چا ته به دوا سلام کوي، چا ته به میسج ورکول غواړې؟ استغفر الله، توبه توبه. دا ګوره، دا ګوره، دا نه د سپینې جامې چا جبلي نہ بالکل بالکل دعاګانې نو دا راته وایي چې په زندګۍ کې د ډېر مال د چا نه خوړلې استادان نه پور ورغوړلې؟ دا به ملګري مو وایې، ملګري به مو وایې، خو هغه نه یې شوي که نه؟ ډېر پلې ډېر پلې. نو چا ته به دوا سلام کې؟ شامل شوي دي. دا سعودي عرب نه روجانه تاسو څنګه ویره سلامونه کومه ټولې مینوال دي سلامونه رالیږلي دي او ډېره زیاته مننه. حضرنام حزبان الله مونږ سره شامل شوي دي. سلام سر، تاسو څنګه وی نمبر تاسو ډېره زیاته مننه. نو قدرمنو لیدونکو دا زمونږ دي نن نړۍ پروګرام اوس به تاسو نه غواړو اجازه ته اجازه ته بالکل جناب. دا و زمونږ د نن ورځې پروګرام چې سره ته ورسېدلو نوی پروگرام کې چې موږ سره چا چا حساب واخیسته د هغو ډېره ډېره مننه. او چا چې لای وکتلو، چا کومنټس وکړو، چا شیر کړو، د هغو هم ډېره زیاته مننه. او که د چا کال دې وي میلاو شوی که نه، نو د هغو نه به بخښنه غواړو جناب. انشاءالله بله ورځ بیا ستاسو په خدمت کې حاضرېږم. تر هغه ټایم پورې ورکړئ چې شانته اجازت په دې دعا سره چې چېرته اوسئ خاط آباد او بریالي خوشحاله اوسئ. خانو که درمینو دیم که تازه منگه دیگه در نیره دی پروگرام چی سر تو رسید را و جناب که در پروگرام با دوران که زمان دی جیبی نه زمان دی خلی نه دی سال بازو دیوی جیغی بین دوست دو که تکلیم میلاو شوید جیغی بین دوست دیر زیاده بخنه خوالو او جناب ساو در دور و دیر زیاده مندن چی تازه راولی بدی پروگرام که من سر برخوا و استا من سر مگردون نکلو را و جناب زمان دی پروگرام کلیه تاسو یو پر دمکل او جناب هغه ملګرو نه ډېره زیاته بخښنه غواړو چې عهده چې دوی سره ګپ شپ لګو خدا پته مرغه به د هغو کارز نه ملاو شوي. خو نه ډېره زیاته بخښنه غواړو اوس ټایم راغلی دی د جدایۍ.
او الله دې کې زکه چې ایز نوم ته ډی ټی ان د پاره شي او ان شاء الله که بیا فصل کو چرته ما پاکول له نو سبب یو نی پروگرام سره تاسو به خدمت کې بیا زیږی کو تر هغه وخت تر هغه د خپل رول قربا ته احساس مته لور کې اجازه ته مسافر سلامونه قبول کړي د الله په امان پاکستان زنده باد.